اقرانو استازانو درنه غواړو اجازت مونږ سره ډېر زیاته تاسو کړلو محنت لاړو فارغې ګوره کړئ مونږ ته اوس رخصت یاد به مو ساتو یاد به مو ساتئ هر ساعت ګرانو استازانو درنه غواړو اجازت مونږ سره ډېر زیاته تاسو کړلو محنت لاړو فارغې ګوره کړئ مونږ ته اوس رخصت یاد به مو ساتو یاد به مو ساتئ هر ساعت شیخ فضل کریم سے میں اقوال بد دلبر ویل ډېر په مینا مینا راجح او معتبر ویل شیخ فضل کریم سے میں اقوال بد دلبر ویل ډېر په مینا مینا راجح او معتبر ویل شاهد الخواږه مولانا محمد اکبر ویل ډېر زیات قیمتي بیې حدیث د پیغمبر ویل آخر کې راته وکړئ آخر کې راته وکړئ اوس دا ستارې فضیلت مونږ سره ډېر زیاته تاسو کړلو محنت لاړو فارغې ګوره کړئ مونږ ته اوس رخصت یاد به مو ساتو یاد به مو ساتئ هر ساعت ډېر زیات چې به مونږ ته شیخ علي بدر مفتي ویل مونږ ته به اشعار د شیخ سعدي او شیخ رومي ویل نو ډېر زیات چې به مونږ ته شیخ علي بدر مفتي ویل مونږ ته به اشعار د شیخ سعدي او شیخ رومي ویل مولانا خلیل سے نصائح ډېر قیمتي ویل اسباق بچې په مینا ګران مفتي سردار علي ویل نو قاري محمد رحیم قاري محمد رحیم راله وکړه تربیت مونږ سره ډېر زیاته تاسو کړلو محنت لاړو فارغې ګوره کړئ مونږ ته اوس رخصت یاد به مو ساتو یاد به مو ساتئ هر ساعت مفتي فضل وهاب صاحب ستاسو سعي او تقوا منون خدمت د خوږو ستاسې مولانا فرمان الله منون الشيخ فضل واحد صاحب ستاسو هرې وادا منون فصاحت او بلاغت موږ د خپل شیخ صاحب عبدالله منون فصاحت او بلاغت موږ د خپل شیخ صاحب عبدالله منون نو تر مرګه به یاد ساتو تر مرګه به یاد ساتو ستاسو مینه او شفقت مونږ سره ډېر زیاته تاسو کړلو محنت لاړو فارغې ګوره کړئ مونږ ته اوس رخصت یاد به مو ساتو یاد به مو ساتئ هر ساعت راغله
साजा